Да,
دا وطن وران اول غواړي دا وطن نیول غواړي دا وطن برباد اول غواړي او یو ودا زموږ هم دا وسته بیا دا کار نه شي کولای وخت تیر شو درنه لا وخت تیر شو یې اوس اوس دا وخت نه دی اوس دا پی ٹی ایم دا ورته ته وایي چې خلکو ته به ووایم چې آی ډی پیز شوی په کمپونو کې ورسېږئ دا خبرې نشته اوس به ستا کیله ته درمیا ته به خلک ورسېږي ستا نه به ستا چوړې نشي ڈائریکٹ پتل تو پار سکے تو یہ سال سنی تو پیسوں کے نا کو مڑی کے ہم یہ سائے سارا ڈائریکٹ دن نہ کہنا وہی دا کار ماں بریک دائی دا چھے مون پریم تو دا جاتی گی میں دیکھے بس مون من گئی کل چم دو سائے من گئی دا دا چھے کم تاگے کلیں گی کلا کی گی یو سلی پا کالون و کالون اپنے شروع نا وکڑا مون برباد تبا وچے دلو پا ایر نبان سم پا ایر نبان سم دو ایدالتا بیان تارگیت کی نہیں کہی پا کم نامے کہی دائی سر سر آگلائی و اپریشن یہ دو سر پارا کھو کاد تر آگر دا تارگیت کی لر دا ختم ہونو دا پارا کھو نا رخ دو ہے جو مطلی اکڑی دا او پس پین وام کے دس پی دو کسان ہو وجل بیر تا کلیوالو چا پائرین کے وقت را گائی کاسی ولی دا جسو کی مرکو پوردی کے کس پرو کرو جرم اعلان وکی جمع کرے رائے اہو تا سزا پکار گئے خد پاکستان پا ججانوں کے دا انصاف مادا پراتا ہے دے جرگران کا دے نل پرن سزا ہوئی گی دے دا دا وقت کرے دا جو مگر شکر دے پیدا کرے دا اور کا صرف کے انصاف تر دے کرے بھی تے لبوں کا نیو پر تیر ولی سا اور جرگران دے خلاص ستا لے گر دے دا با بے اون سمام نشی دا ہوا ہم تو سیر سوئے رائے ملگرو دلتا یو بندر وګنمون به کې سوال دی څوک ته خلونو په منځ کې څوک ته کبیرو په منځ کې دغلې کوي رای ګرانتو غلې پښتنر سم کار کیږي چې تاسو په دې چیز مکه یو بل سره ورځي په درګونو نه کړو کسان مو سره بدل څه پیدا شول تاسو ته څه خیر نه کولا څه به هیڅ خیر نه راځي وای پنجا پیدم نه کوي نو میک نه مکه ونیولا رښتیا نه تاسو پر تر دې په هیڅ مکه پر نه وګورئ دا غیرت نه دی نن وکای په خپل خاور تر ګور ما ورنا ګور ما ورنا دا ګور ما ځنا پات کای هغه مواسره هغه سوسایټي چې په تر ګور والی والا نامي ان نشي په مخزل ای دلته کا اسلام دو راوړي اسلام په برا شریعت راوړي هغه تر ګور والی تمامېږي نو په دې تر ګور باندې دښمنه شروع کاو دلته دیوان چې دښمنه زمرانه په تر ګور والی تمامه دلته چې کوم نظام راځي دغه چې مواسره په تر ګور والی دنیا باندې راوړي نن لا په اعلان کو چې موږ تر قربانی نه ولور ولې دا موږ ولور ولې دا یو بل سره موږ د یو بل سره ورونه یو هیڅ کله خپل پښتون نه یو بل سره جنگ مکوي دا د جنگول نه هغه ورتل دي د خدو حقوق ورکول دي یو کال په دنیا کې دا څنګه تا چې په یو ګناي کې پان سره کړای وي دا موږ هغه خامہ تا کو نو د خپل خپل دی نو په مور باندې پاتې ته کار نه کی پاتې د چې نه ورکاو دا کار بند کړای دا د خپل خپل نه مندو او ګنا به مو وني خپل باندې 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 چې یان په خپل باندې په واده ول رښتیا کې څه پیسې اترسل اول په سال ما د خپل کور نه د ابتدا کړی دا چې مونږ څوک تم نه خور و دی زه په یو ورځ په نه سره کار باندې ما اول څه کړی دی یو ورځ په کار نه کړ ما په دې کې نه مو کور نه دی زه دومره څه کوم چې دې ته سلام نه کوم نو دا به خو خو نه کوم
پاتو د پن کلیوال د پن غوري د پن تورونو دا جام د غل پریکړه زه کوم څنګه وګټم په یو په کوم یو کلاب راوړی په بل په خپل په پلیټي ځمکه سره باندې راوستای څنګه یو کلاب راوړی کوم دې د پاکه سره پاتې دي موږ ته یو کار وسه موږ کوم دې د پاکه په کیسه سره باندې راوړو هلته چې دښمن مو په کور امنول موږ هغه ته ورپالتو کدن ته ورونه سره باندې راځي دا کار بند کړئ دا په خپل منځ کې اتفاق وکړئ د پی ټی ایم نه څوک مراور دي په څه مراور دي صرف په دې مراور یې تاسو په ګوډې پرې دا ډېر چالاک دی په کلي علاقه کې یو سړي ته ورته کور کې یا یو څل په ګوډې پرې وتی هغه خبرې ورته وکړي دا د کار په دښمنۍ وځلني دا قانون نه بند شي ولا کمیشن جوړه مو ته دلته پاره چې هر ځای ته لاړ شي او هلته د لانجې بند شي دلته لانجې ډېر غټ رکاوټ جوړ کړی دی دا سره بند کړئ په خپل منځ کې ورور ولي سره جوړه کړئ او هلته په تا بل ځای جوړ روان دی تا دنیا قوتونه پکې شامل دي د خاوره په بل ځای روان دي زه یو خبره کوم په هغه باندې پوهان خلک پوهېږي امریکا چین ته خاص کړئ چې کدوی په اکسیدنت دي په بل ځای کې وکړي موږ په خپله د دوی پانګې د موږ په خپله خاوره په دې په اکسیدنت راغلو دي شاید داسې د اکسیدنت راغلو باندې په دې وخت کې فرګرو په دې خاوره په تیر مهال کم په پاکستان کې د اعلان د کې د کار اوسه کم کړل کېږي خپل خپل ملکونو ته راځي په پیاوړي مې مخامخ سره وایي د موږ په خاوره د یو بل سره په اکسیدنت کې نه کوي موږ په برباد کړو د خاوره په باسوا خاوره برباد کړه او مزید د ظلم بربادي نه زمون خلک ډېر تنګ دي او په هیڅ لاره کې پرې جوړ نه ده په افغانستان کې د سولې خبرې روانې دي او بل په هلته جنګ پیل شو ډېرې خبرې تاته په یو طرف ته یو ته سوله راځي بل طرف ته جنګ پیل شو معلومېږي چې دا خبره به روښانه ښکاري دا خبره شکمنه شوله څنګه کېدلی چې چلته سوله راځي هلته جنګونه پیل شي افغانستان ته به باندې شي هغه د سولې راځي ته په اړه تر مونږ ټول کار وکړو ټول ماسو په یو ته کار د افغانستان کې دی د پدې شو ته د ګڼ وخت کې شي سره باندې په کې ته په افغانستان کې د نړۍ څخه ټول شي دا هغه پر دې ته مونږ د ځان روان کړی مګر پدې لنګو کې زای په ځای د نړۍ لګاو تا ته په مو مخې کې د پاره وکړه چمن کے داسې په غلام خان باندې په ګلسل باندې په نوا پاس باندې په خرلاچۍ باندې په ورسک چې کوم ګیټونه دي د خلکو په دې کې هم د عامو نسونو سره ظلم او جبر لګیا دی او د دې نه علاوه دلته په دې خاوره په حمیدالله شاهد و کپتن داوډ شاهد و سردار عالم مال پالوړي خړ کمرو زمانه سوادا د ټولو ته انصاف نه ورکول شو ہر ملک
هر ملګری د پی ټی ایم کې مسیر پر دی اوردی د اوردی در واخلي دا کار په یو سړي بسي دا کار تر سرول غواړي چې موږ یې سره تقسیم کړو موږ به خپلې ادارې لرو زموږ به د مسي پر سر خپله اداره وي په هر کلي کې به موجود وي زموږ به د فاینانس اداره وي زموږ به د نظراتي کې وي د سیل سرکل اداره وي زموږ به خپلې خوښیا ادارې هم وي دا تحریک په یو مضبوط تحریک جوړو دا به په تنظیم سنبال تحریک جوړو Ah,
Зиндабад! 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 Зиндабад!